شم زنور احساس د باچا خان د نظریې پیغله خوږې خوږې خبرې ښه ګفتار باچا خاني ده. دا پروګرام د خیبر ضلع تحصیل باړې په شلوبر سیمه کې د عوامي نېشنل پارټۍ له اړخه د باچا خان بابا او خان عبدالولي خان بابا د کلیزې په لړ کې را جوړ کړی شوی دی، په کوم کې چې په زرګونو د عوامي نېشنل پارټۍ کارکونانو سره سره د زندګۍ د مختلف مکتبه فکر سره تعلق لرونکو خلکو ګډون وکړلو. د پروګرام مشر میلمه د عوامي نېشنل پارټۍ جنرال سیکرټري سلیم خان وو. په دې موقع د کلیزې تقریب ته په خپل خطاب کې د عوامي نېشنل پارټۍ جنرال سیکرټري ډاکټر سلیم خان او د خیبر ضلع د عوامي نېشنل پارټۍ صدر سفیر امن عبدالرزاق افریدي وویل چې باچا خان بابا او خان عبدالولي خان بابا د پښتون قوم دپاره ډېرې قربانۍ ورکړي دي او دوی هم د هغې په نظریه او فلسفه باندې روان دي. دوی وویل چې د عوامي نېشنل پارټۍ په دور حکومت کې ډېرې تعلیمي ادارې شوې وې او د تعلیم شرح د ښه کولو دپاره ښه اقدامات شوي وو، ولې اوس صوبایي حکومت نالایقه دی او د دوی په دور حکومت کې هغه ادارې اوس ورو په ورو ختمیږي. اوس چې کوم دې ځمکې خرڅوي د دغه یونیورسټیانو چې حیدر خان اغوستی وله چې په دې به نوي کالجونه جوړېږي، نوي آی ټي ټیکنالوژي راځي، دغه راځي، هغه چې کوم دی اوس دوی خرڅوي ځکه چې د وایسالدارانو او د استادانو تنخواګانې نشته ورسره. ماله کله کله افسوس راشي زموږ په ګاونډ کې دغه مریم نواز د روزانه کې تاسو ګورئ، تاسو ټول تعلیم یافته یې، بچا دلته کې کم از کم خپل دغه وګورئ او دا چې زه خبره کوم دا هوایي خبره نه کوم، دا تاسو انګراونډ وګورئ. د صفتونو حاجت نشته، نن حاجت دی د باچا خان د سوچ او فکر. هر پښتون بچی له پکار دی چې د باچا خان سوچ او فکر خپل کړي. اعلان زویم چې ګوره د خپل اسلام په خپل اسلام کې ریکانډای وکړلو، که نن په اسمبلۍ کې یې، که نن نماینده یې، لمونځ کوې، زکات ورکوې، ولې د امن د خپل بچي لپاره چې نه غواړې. وال دې ټکوم پښتنو چې د جذباتو نه ووځو. ویدیان به راټولېږي، تکړه ځوانان به راټولېږي، په ډېره مینه به عزت دیدن کومه. څرګنده دې وي چې د عوامي نېشنل پارټۍ له اړخه د باباګانو په دغه کلیزه کې په وړومبي ځل زنانو هم ګډون کړی و. محمد الله خان افریدي، سنو پښتونخوا، خیبر.